رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا خبرو قدر آغی انسان پیجنی سوک چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم پیجنی او دا اللہ دا خبرو قدر آغی سڑے پیجنی چی اللہ پیجنی کم سڑے چی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نپیجنی اغسر دا دیدو مقدر نی کہ تاسو خیال کردی اولی منگا بار بار دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا نوم یادو او باغا منی دا درود وائیو او دا غیر خبری لزور ورکو دا غیر وجه دا غیر چی من پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بانی مہین او دا مشرکین قبر پرسی دوی با مخ کی چی دا اللہ باسو کی دوی خپشی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم باسو کی نوی دا وحابی دے دا غیر با مخ کی چی کرد بزرگان و قیسی کی او دا اولیاء اللہ اغا من گرد قیسی چی غیر جوڑ کری دی اغا چی بیانی نسم و دا خوشای دی دا غیر وجه دا چی دوی دا غیر بانی مہین دی پا دا قیسو پا دا کارونو بیا د مقلدینو په مخ کې چې قرآن او حدیث بیانې په مخ وایي حدیث او دلیل او حدیث او دلیل یا قاری و ایسه داسې په مخ وایي چې قرآن او حدیث او دلیل او دلیل او په دې مره له دماغ پاخه کړو نو د هغو په مخ کې چې کله د مذهب خبرې کوي د امام صاحب خبرې کوي سم ورته خوشحالي په وجه دی چې هغوی په هغې باندې ډېر مهین دي او موږ په خپل خوږ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم باندې ډېر زیات مهین هغه د امامانو امام دی زمونږ امام دی زمونږ د زړه مطمئن شي او په سکون شي کله چې داغه نوم واورو کله چې داغه خبره واورو داغه وایي درې چې زموږ مو سره محبت دی او موږ الله نه د امید ساتو چې ان شاء الله د قیامت پر ورځ الله موږ داغه سره جمع کوي او داغه د حوض کوثر نه موږ له ان شاء الله وبم راکې ځکه خو د عمره دشمنیانو ته موږ ملای تړلې او د خبرو ته موږ ملای تړلې څوک راته وابیان وایي څوک راته لا مذهب وایي څوک راته بې ادبه وایي څوک وایي د حکومت خلک دي څوک څه وایي څوک څه وایي د ټولو خبرو ته موږ ملا تړلې ده سې ډېره پاره چې دغه رسول صلی الله علیه وسلم د حوض کوثر د اوبه موږ ته میلاو شي او د هغه د شفاعت موږ ته نصیب شي نو د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرې ذکر کول د هغې نه فایدې راویسته د ځان له یو ژوند دی او د دې ځان له یو خوند دی او د ژوند او خوند هغه چاته پته دی چې تجربه یې په دې باب کې د کم وخت پورې چې زموږ په دې بدن کې سید لري اخري سکند پورې الله موږ د قران او د حدیث خادمان وګرځي او الله دې موږ توفیق راکړي په دې باندې عمل کول او صرف دا نه دي چې دا باور او بس خبره ختمه شو په دې باندې عمل کول هم دی بیا ډېر خلک دا ووري بیا ګوري چې زموږ د عقل مطابق دی او کنه لکه د عقل مطابق یې یروی زار شم د پیغمبر د حدیث نه وای ولکه پر رسول سم ډیر مې نه وای نه دا د عقل مطابق خبره ده ابل وی وی کړه جماعت سره خبره برابر وایو زموږ د جماعت سره که خبره برابر و قران او حدیث مې وای کنه نه برابر وې نیمن منګ وایو منګ الحمدلله الله په توفیق سره کله الله خبره او د الله د پیغمبر خبره د عقل مطابق یو کنه او که زمونږ جماعت ولې منی او کنه منی او که زمونږ مشران منی او کنه منی او زمونږ کشران کنه منی او کنه منی که زمونږ حکومت منی او کنه منی دا ټول دنیا بریدو دا قران او حدیث په سر سترګو باندې نو دا ایسره کار دی نو دا خلکو سره کار دی نو دا خبره ساتي چې قران او حدیث چیز دې کینې به باندې عمل کولو کوشش کوي زه ته تم ته الله نور څه غواړي خپل بندې ګرځولې او د رسول جسم امتی ګرځولې نور څه غواړي دا پوره نه دا کافی نه دی چې تر الله بندې دومره عظیم رب هغه ستا رب دی ستا مالک دی ته دغه غلامي ته دغه بندې دغه د فخر خبره د فخر خبره نه او بیا دغه د بندګۍ سره سره د محمد ابن عبد الله صلی الله علیه وسلم امتی کې دل الله اکبر نو څومره نعمتونه دي او زه به دا فائدہ ذکر کوم کوشش به دومره کې لکه څومره چې دی هدف وي په دې خبره پوه شوي ها هدف چې څومره قیمتي نو به دومره اندازې کې بس تاسو کوشش وکړئ زه به مثال درکم د قران نه د رزق مبارک الله سوي دي فمشو فی مناکبها فمشو څه ته وایي وګرځي خپاره پاره وګمنډي بنو وایي فمشو فی مناکبها
جمی منزلہ فسعو الى ذکر اللہ تہجیو کئی چزر لارشی کوششو کئی کوششو کئی ذکر چی حدف قیمتی دے جنت مبارک اسی ویلی وسارعو الى مغفرت من ربکم و جنہ مقابلو کئی حدف غرتے کنا مقابلو کئی سارعو تادیو کئی او دا اللہ مبارکی سویلی اخفظہ مبارکی ففرو الاللہ من دوائی دا اللہ تربتا سنچی حدف تے دقی جانی دا کوشش ہو لے اللہ تربتا من دوائی دا کہ حدف دیر غرتے رب العالمین رضا و جنت پسی مقابلو کا جمعی منزل وقتی سے کوشش کوا